سلامونه ملګرو، نن به د زړو تاریخي پاڼو څخه یو داسې نوم راوباسو چې ډېر کم څوک پرې خبرې کوي، خو د لرغوني افغانستان په جګو غرونو کې د واک او ځواک رګونه خوځولي دي. دا د غزني د لویکانو نوم دی. دوی هغه محلي باچیان وه چې د ستر کوشانیانو په زمانه د میلادي 2مې پیړۍ په منځ کې پر زابلستان، غزني او ګردیز واکمن شول. د دوی سیوری له وخته پر دې خاوره خپور و او د 4مې هجري پیړۍ پورې یې نښې په اسلامي کتابونو کې پاتې دي. دا د یو هیر شوي خو ځواکمن ټبر کیسه ده او موږ به یې نن شپه یو ځای راژوندی کړو. زموږ تر ټولو پخوانی باوري سند یوه کتیبه ده چې په تخاري ژبه لیکل شوې ده او د بغلان د سرخ کوتل د نوشاد د اور لمرینې یا اتشکدې څخه موندل شوې ده. دا اصلي د برلیک اوس هم د کابل په موزیم کې ساتل کیږي. په مات یوناني لیکدود لیکل شوی دی. کتیبه 25 کرښې، شاوخوا 160 کلمې او 940 تورې لري او د کنیشکا د واکمنۍ د 11 کال د نیسان یعنی حمل په میاشت کې نږدې 160 میلادي کال کې لیکل شوې ده. په دې کې ویل شوي دي چې ستر باچا کنیشکا مهاد بګلنګ یعنی بغلان جوړ کړي، خو چې اوبه وچې شوې سپېڅلي اور مړ شو او د نوشاد بت پرستان تیت او پرک شول. هماغه کال د شهنشاه له لورې ټاکل شوی افسر نو کو زوک کنارنګ فرخدای د اوبو د چارو مسؤل وټاکل شو. هغه د شاه فخپور لویک بوسر د حکم له مخې لویک بوسر چې د شیزوګرګ الوشال یا ارواشاد زوی و بغلان ته راغلی. 50 ساعتې وکیندل، اوبه یې راپورته کړې، د څاګانو دیوالونه یې پر کلک ډبرین بنسټ ټینګ کړل او په خښتو یې وپوښل. په همدې کتیبه کې د لویک کورنۍ نوم د لویخ په بڼه لیکل شوی دی او د هماغه سرخ کوتل ودانۍ په نورو 2 نسخو کې یو ځای د لوکس او بل ځای د الیکس په بڼه راغلی دی. ختیځپوهانو د دې نوم د اصل او ریښې په اړه ډېره لږه پاملرنه کړې ده. حال دا چې د اسلامي دورې سرچینو د دې نوم اصل او سم شکل هماغه لویک لیکلی دی. د دې خبرې تفصیلي څېړنه په لویکان غزنه رساله چې په 1440 کال په کابل کې چاپ شوې ده راغلې ده. انګلیس سیکاپو او تاریخ پوه لینګورټ دیمیز لیکي چې شاوخوا 280 هجري کې په غزني کې د لاویک په نوم یو باچا یاد شوی دی، خو شخصیت یې ناڅرګند دی. هغه زیاتوي چې نوموړی له هندو شاهانو سره متحد و او اټکل کوي چې هندو او همداراز وایي چې کله بلکاتګین د آل سامان په مرسته واک ته ورسېدی غزني ترې واخیستل شو. خو روښانه حقیقت دا دی لاویک یو کس نه و بلکې د یوې سترې سلسلې نوم و چې په غزني او ګردیز کې واکمنانو او د کابل شاهانو او زابل د رتبیلانو سره خپلوي او اړیکې درلودې. عبدالحی ګردیزي په ځینو اخبار کې لیکلي دي یعقوب بن لیث سفاري چې سیستان ونیوی بوس ته ولاړی او هغه ځای هم ونیوی، بیا پنجوایي او تګیناباد ته وخوځېدی، رتبیل یې په چل ول مات کړي او ویې وژي او پنجوایي یې ونیوی. له هغه ځایه غزني ته راغلی، زابلستان یې هم خپل کړي، د غزني شارستان یې ونړوي او وروسته ګردیز ته ولاړی. څو له ابو منصور افلاح بن محمد بن خاقان لویک د ګردیز امیر سره جګړه وکړي
د اوږدې شخړې وروسته منځګړیتوب وشو او ابو منصور افلاح ومنله چې هر کال 10,000 درهمه مالیه سیستان ته ولیږي. ګردیزي د بل کس یادونه هم کوي، ابو سهل مرسل بن منصور افلاح ګردیزي چې د سلطان محمود د دورې د دربار د مخکښو کسانو څخه و. په 421 هجري کې د سلطان محمود غزنوي تر وفات وروسته چې سلطان مسعود نشاپور ته راغلی، د عباسي خلافت د القادر بالله فرمان، عهدنامه او لیوه هغه نښه چې د سلطان مسعود سلطنت ته رسمي بڼه ورکوله همدې ابو سهل مرسل دربار ته راوړل او د سلطان مسعود په دربار کې په درناوي وویاړل شو. دا د سیاسي تسلسل ښکاره نښه ده. د لویک د سلسلې پاته کسان د غزنویانو په دربار کې حاضر وه او د سیاست او سفارت چارې یې سمبالولې. خواجه نظام الملک توسی په سیاستنامه کې لیکي الپتګین د خلم څخه بامیان ته ولاړی. د بامیان امیر شیربارک ورسره وجنګېدی او بندي شو. الپتګین بیرته وبخښی او خلعت یې ورکړي. بیا کابل ته روان شو. د کابل امیر ته ماته ورکړه. د هغه زوی یې ونیوی خو بیرته یې په درناوي سره د پلار و حضور ته ورواستوي. وروسته غزني ته وخوځېدی. د کابل د امیر زوی د لویک د کورنۍ زوم د غزني امیر وتښتېدی او سرخس ته ولاړی چې الپتګین د غزني دروازې ته ورسېدی. لویک راووتی او جګړه وشوه. د کابل د امیر زوی بیا بندي شو. لویک مات شو او الپتګین ښار کلابند کړي. د ښار خلکو د الپتګین امن او عدل ولیدی نو دروازې یې پرانیستې او د ده سره یو ځای شول. لویک کلا ته وتښتېدی. 20 ورځې وروسته د کلا څخه راکوز شو او تسلیم شو. دا روایت ښیي چې لویک د یوه کس نوم نه بلکې د یوې سلسلې کورنۍ لقب و چې د کابل شاهانو سره خپلوي درلوده. منهاج سراج جولجاني لیکي الپتګین چې زابلستان ونیوی، غزني یې هم د امیر لویک یا انوک د لاسه واخیستی. 8 کاله وروسته مړ شو. پر ځای یې زوی عیسی کښېنستی خو لویک ته یې ماته وخوړله او بخارا ته د منصور بن نوح دربار ته ولاړی. د سامانیانو په مرسته بیرته راغلی او غزني یې ونیوی. بیا عیساک مړ شو او بل کاتګین د ترکانو مهتر او امیر شو. ښه سړی و. 10 کاله یې امارت وکړ. سبکتګین د هغه خدمت کې و. تر هغه وروسته امیر فری راغلی چې بچلن سړی و. د غزني له خلکو یوې ډلې ابو علي لویک ته لیک ولیکئ او راویې بلئ. ابو علي د کابل شاه زوی د ځان سره راوستی او په چرخي لوګر کې د سبکتګین او 500 ترکانو سره وجنګېدی او مات شو. ډېر خلک یې ووژل شول. سبکتګین 2 فیلان ونیول او غزني ته یې راوستل. په پای کې سبکتګین د 386 هجري کال د شعبان پر 20 یا د 922 میلادي کال کې د غزني پر تخت کښېنستی. د صفاریانو د دورې لویکه د سبکتګین تر لویکه پورې تر 100 کلونو زیات واټن شته. نو څرګنده ده چې لویک یو شخص نه بلکې د یوې کورنۍ لقب و. د دې نوم املا د اسلام مخکې تر اسلامي دورې پورې د کاتبانو د لیکدود له امله بدلېدله. د بغلان د سرخي کوتل د نوشاد په کتیبه کې دا نوم د لویخ، لویکس او الیکس په بڼو ثبت دی او
په اسلامي متونو کې د لویک لاویک په بڼې راځي. انوک، لویل او تولکې هم تحریف شوي بڼې دي چې دا په اصل کې لویک او یا لاویک دی چې د پښتو د لوی یعنی مشر، ستر او سردار څخه جوړ شوی دی او د درناوي وروستاړی کاپ ورسره په پای کې زیاتیږي. د لهجو توپیرونه لوی، لاوي، لویل د همدې بېلابېلو املاو لامل شوي دي. د سخي سرور په کراماتو کې هم لویک د باچا او واکمن د لقب په معنا کاریږي. د خدای په څېر لقبیل استعمال چې مراد یې یوازې لقب دی نه الهي ذات. تفصیل یې په کتاب لویکان غزنه کې راغلی دی. په لاسلیکلي اثر کرامات سلطان سخي سرور بن سید زین العابدین 6 هجري پیړۍ کې د ابو حامد الزاویلی د روایت له مخې د حسن سغاني په قول کې راغلی دي په غزني کې د بامیان دروازې ترڅنګ یو ستر جومات و چې خلکو د افلاح لویک مسجد بلي او مسجد د مسجد په معنا دی. مسجد ته په پښتو کې مزدک وایي خو په اصل کې هغه لویه بتخانه وه چې وجویر لویک د رتبیل او کابل شاه په امر جوړه کړې وه. کله چې د هغه زوی خاقان یا خانان مسلمان شو د لویک بت یې نه شوی ماتولی نو ورې په جومات کې د سپینو زرو په تابوت کې ښخ کړي. کابل شاه یو بیت په خلجي یا پښتو ژبه ورته راواستوي او بیت یې داسې و: لویک د خپلې سرداري مشران له لاسه ورکړي دي. زه خپل کشته تر یا لشکر راپاڅوم، ته د تازیانو عربو ملګرتیا پرېږده. نو خاقان یا خانان بیرته هندو شو او مسجد یې بیرته پتخانه کړه خو د لویک بت ورې ښخ پاته و. وروسته چې د هغه کړوسی افلاح باچا شو د لویک بتخانه یې ونړول او پر ځای یې مسجد جوړ کړي. وایي کله چې سلطان سخي سرور دې مسجد ته راغلی داسې ویل: د بت بوی احساسوم. مځکه یې وکیندله او د لویک بت یې په سپینو زرو تابوت کې وموندی. بت یې مات کړي، سپین زر یې د جومات په ودانۍ کې ولګول. لویکان د شاهي سلسلې په توګه په زابلستان، غزني او ګردیز کې واکمنان. د دې یادونه د میلادي 2مې پیړۍ را په دې خوا په سرچینو کې راځي او د کابل شاهانو او رتبیلانو سره خپلوي درلودله. دوی په خلچي یا پښتو ژبه هم پوهېدل. د هغوی څخه یو پخوانی بیت پاته دی: د کورني نوم لویک کې د لوی ریښه ښکاري. ښایي دوی د غزني د غلجانو سره تړاو درلودی. د دوی د نیکونو بت د غزني د بامیان دروازې په معبد کې و. د عربانو تر یرغل وروسته ګمان کېږي مسلمانان شوه خو وروسته بیرته مرتد شول. په هماغه مهال لویک خاقان یا خانان یا خان د خنچل کاپلشاه هممهاله و چې دا 1440 هجري کېږي. د عربانو، سفاریانو او غزنویانو سره جګړې پرلپسې څو پیړۍ روانې وې تر دې چې په 365 هجري کې د سلطان محمود غزنوي د پلار سبکتګین په لاس د دې بچي پای ته ورسېده. خو بیا هم د همدې کورنۍ یو شمېر کسان د غزني په دربار کې د سیاست او سفارت مخکشان وه. شیلو ګرګ د لویک بوسر پلار په کتیبه کې د نوم تر شا لقب الوشال یا پښتو ارواښاد راغلی دی. شاوخوا 20 میلادي کې ژوند کوي. لویک بوسر د لویکانو باچا په 180 میلادي کې د اوبو چارو کنارنګ بغلان ته واستوي. نو کنزک کنارنګ فرخدای یعنی نو کنزک چې د کنارنګ یا سرحدي امیر لقب درلودی
یا د فرخدای د کورنۍ څخه موروثي کینارنګو د شهنشاه په امر د بغلان د اوبو چارو مسؤل وټاکل شو. د بغلان تخاري کتیبه په مات یوناني رسمي خط دا شاهدي ورکوي. لویک وجویر د غزني د بامیان دروازې د غټې بتخانې بانی د رتبیل او کابل شاه په خدمت کې و. په 20 هجري یا 918 میلادي کې اوسېدی. کېدای شي وجیرستان یا اجیرستان نوم د ده څخه راوتلی وي. لویک خانان یا خاقان د وجویر زوی و. اول مسلمان شو او بتخانه یې مسجد کې، وروسته مرتد شو. د خنچل کابل شاه سره په یوه زمان کې دی په واک کې و چې دا شاوخوا 140 هجري وه. محمد بن خانان یا خاقان د صفاریانو په وخت کې د ګردیز امیر و. مسلمان او په اسلامي نوم مشهور و. ښایي چې د ده واک د غزني څخه و ګردیز ته کوچېدلی و نږدې 200 هجري. ابو منصور افلح بن محمد د خانان کړوسی د ده په وخت کې د لویک بتخانه ونړېدله او پر ځای مسجد جوړ شو. د یعقوب بن لیث سره وجنګېدی او کلنی خراج یې ومنی شاوخوا 280 هجري. منصور بن افلح ډېر لږ معلومات دي د ده په هکله. شاوخوا 350 هجري د مرسل بن منصور پلار. ابو سهل مرسل بن منصور د سلطان محمود او سلطان مسعود د دربار نامتو سړی د خلافت لیوا اهنامه د بغداد څخه راوړه. د غزني سویل خنتیل بند مرسل دته منسوب دی. سهل بن مرسل د مرسل زوی نږدې 450 هجري. ابو علي ابو بکر لویک د جولجاني او سیاستنامې په روایت کې د 356 هجري د سپوتګین سره په چرخې لوګر کې وجنګېدی او مات شو. کېدای شي همغه منصور بن افلح وي او یا د هغه کنیه وي. د میلادي 2مې پیړۍ څخه تر 4مې هجري پیړۍ وروستۍ پورې لویکانو په زابلستان، غزني او کردیز کې واکمني او نفوذ درلودلی. دوی په وار وار د عربانو، سفاریانو او غزنویانو پر وړاندې درېدلي دي، خو په پای کې د سبکتګین تر واک لاندې راغلل. د دوی اداري پوهه او سفارتي هنر د دې لامل شو چې د غزنویانو په دربار کې نوم ژوندی پاتې شي. د نوم د ضبط بېلابېلې بڼې لویخ، لوکس، الیکس، لویک، لاویک، انوک، لویل، تولک موږ د پښتو د لوی ریښې ته رسوي. معنا یې مشر، ستر او سردار دی. لویک د یوه کس نوم نه دی بلکې د یوې کورنۍ لقب و چې نسل پر نسل یې په ستراتیژیکو سیمو کې واکمني کوله. د لویکانو کیسه د اوبو رسونې، د سپېڅلي اور، د بت او جومات، د رواج او بدلون، د سیاست او سفارت کیسه ده. پیل یې د کوشاني د برلیک څخه کیږي او پای د سفاریانو او غزنویانو په فرمانونو ټاپه کیږي. په دې چپو غرونو کې یو وخت د دوی په اند سپېڅلي ورونه بل وه او په بتخانو کې طلایي بوتان ځلېدل. لویک باچیهان د خپلو لښکرو او کورنیو سره پیړۍ پیړۍ د بېپایه څپو پر وړاندې ودرېدل. کله د کابل شاهانو تر څنګ، کله د رتبیلانو سره په ملګرتیا کې او کله د عربانو، سفاریانو او غزنویانو پر ضد جګړو کې. خو لکه پر هرې سلسلې زمانې پر دوی هم غلبه وکړه. د سرخي کوتل څخه تر غزني، له ګردیز څخه تر زابلستانه د دوی نښې په ډبرلیکونو، په بتخانو او د خلکو په یاد کې پاتې دي او نن یوازې یو نوم دی
چې په ډبرو او لیکونو کې للیږي. لویک د لوی د ریښې څخه راځي او معنا یې ستر او سردار دی. د دې کیسه پای ته رسېدلې ده، خو یاد یې لا هم د دې خاورې په تاریخ کې ژوندی دی. که دا روایت تاسې ته د تاریخ نوې پاڼه پرانیستې وي، راسره یوځای شئ. سوله ولوله هغه چینل دی چې د دې خاورې تیر تاریخ بیا په تصویر کې راژوندی کوي. ویډیو خوښه کړئ، خپل نظرونه راسره شریک کړئ او د راتلونکو تاریخي سفرونو دپاره همدا اوس زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه چې کیسې دوام لري.